درنو لیدونکو د افغانستان په ډیرو خارونو او ولسوالیو کې فقر، بیوزلی، د پاکو اوبو او خوراک کمواله او حتی پراخ کورنۍ تاوتریخوالی او د ماشومانو سره بد چلند د اکثریت افغانانو ورځنی ژوند دی. دغه مشکلات دي چې د جګړو ترڅنګ ګڼ شمېر افغانان یې په رواني ناروغیو اخته کړي دي. په دې موضوع په کابل کې د استاد او ډاکټر شرف الدین عظیمي صاحب نظر اخلم چې د کابل سټوډیو کې زموږ بلنه منلې ده. ډاکټر صاحب عظیمي، ستړي مشي، یو لنډه پوښتنه دا کوم چې تاسو د یو رواني ناروغ درملنه په څه ډول کوئ په افغانستان کې؟ مننه، سلامونه تاسو ته او د آشنا تلویزیون ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته. زموږ درملنه او زموږ طریقه هم د نور نړۍ په څیر یا د نورو نړۍ د اروپایانو په څیر یا OMC دی تقریبا د هغو ډاکټرانو په څیر چې په طبي برخه کې کار کوي، زموږ طریقه هم ورته ده. اما لږ توپیر کوي، زموږ تشخیص د لابراتوار په شکل نه کیږي. زموږه موږ هم د ډاکټر په څیر لومړنۍ ارزیابي کوو، بیا وروسته که تشخیص راته سخت سه اروایی تستونه اخلو. کله چې بیا ناروغي او مریضی تشخیص وله، بیا همغه مریض ته یا ناروغ ته مشخصه طرح د درملنې جوړو. بیا هغه په څو اونیو کې په څو میاستو کې له درملنې لاندې نیسو او د رغون په څیر په خاطر زیار بسو کوشش کو. بله، ستاسې موندنې څه دي چې په افغانستان کې دا د رواني تکلیف زیاتېدو اصلي علتونه څه دي؟ البته دا د جګړې نه په غیر. زه فکر کوم چې ما وراله جګړې دلته فقر، اقتصادي ستونزې، کورنۍ ستونزې، هماغه ډول چې تاسو مشاره ورته وکړله، په کورنۍ کې باید د واده او د ګډ ژوند ستونزې، په عین حال کې د ډیرو ماشومانو راوړل، ټولنیزې ستونزې لکه تربګنۍ، لکه اقتصادي ستونزې، لکه د دوی ستونزې، یعنی د کار ستونزې، درسي ستونزې په ځوانانو کې ډیر ځله، د کار، د درس او د واده ورته نورې مسلې، او په کورنۍ کې معمولا فقر و ورته نور مسایل مسته چې د خوړو ستونزه یا د اختصاص ستونزه او ورته نور مسایل، زه فکر کوم چې ډیر نقش لري د جګړې او د جنگ ترڅنګ. په دې کې شک نشته چې ماشومان کم ماحول کې غټیږي هغه به تیار دی رواني تکلیف سره ځي. خو اساسي پوښتنه دا ده چې اوس خو د افغانستان سره ډیر کومکونه شوي دي، تاسو په شان ډاکټران د رواني ناروغیو د تشخیص او درملنې لپاره څومره تاسې صحي مرکزونه لرئ په افغانستان کې او څومره دا امکانات مساعد شوي دي چې منظم تشخیص وکړل شي او درملنه وکړل شي؟ لبد مرغه باید ووایم چې په دغه برخه کې افغان دولت خاصه توجه نه کوي او حتی اجازه را کوي. دا ووایم چې اروایي روغتیا ورته اولویت نه ده. په ډیرو مواردو کې اروایي درملنه بودیجه لري، روانشناس یا ارواپو جواز لري، نور نړۍ کې جواز لري، اما په افغانستان کې د جواز ستونزه لري. په ورته وخت کې په خپل افغان انسان په بودیجه کې د خپل اروایي درملنې په خاطر خاصه بودیجه نه لري. دولت هم هغه مؤسسې یا هغه انجوګانې هغه ستاسو په اصطلاح هغه کومکونه چې وسول هغه دوی سم مدیریت نه کړل. او له بده مرغه ووایم چې دغه اړخ ډیر خوار ده په دې سیمه کې او جګړې او ستونزې خورا ډیرې دي. موږ په شخصي ډول چې کله کارونه کوو له موږ یې حوصله اخیستې، یعنی زموږ له توان نه د اروایي ناروغانو شمیر ډیریږي. موږ متاسفانه ډیر کم تعداد مرکزونه او نهادونه لرو چې په دې برخه کې کومک یې مرسته کوي. بله، ډاکټر صاحب عظیمي، که زه د مخامخ د ځینو رواني ناروغانو سره مواجه کوم او هغوی غواړي ستاسې لارښوونه واوري، دا سات تاسو هغه اجتماعي ستونزو چې تاسو مخکې یاد کړل د مخنیوي د پاره څه لارښوونه کولای شي، خصوصا د ښځو، ماشومانو او هغه نارینه وو چې په دغه نارینه په رواني تکلیفونو باندې اخته دي؟ ګوري، هر اروایي ناروغي فرق کوي. زه کېدای سي دا اوس یو ژور خپګان لرونکي کس سره مخامخ یم، یا کېدای سي داسې یو کس سره مخامخ یم چې اختلال د استراب لري یا انزایټي لري، یا کېدای سي داسې یو کس سره مخامخ یم چې دا اوس د ځان وژنې فکر کوي، داسې کس سره مخامخ یم چې دا اوس له خپل خاوند سره ژوند نه خوښي، یا مثلا بچي ډیر دي، یا مثلا ورته نور مسایل دي. زه فکر کوم چې دا مورد لږ توپیر کوي چې زه اوس زما مخاطب مثلا زما هدف دا و چې که تاسو چونې ذکر کړل چې کورنۍ تاوتریخوالی، که کورنۍ تاوتریخوالی کم شي، یعنی د ټول فامیل په ټولو اعضاو چې جنډر پکې نه دی مطرح، کېدای شي په رواني مثبت تاثیر وکړي. مثلا اقتصادي وضعیت د ټولو ضعیف وي، ضرور نه دی چې د کور مشران د اقتصاد د کمزوري وجې نه جنجال وکړي. هدف مې دا.
زه زما منظور دا ده که دوی په کورنۍ مسایلو راسو زه فکر کوم چې توقعات ډېرې غوښتنې مقایسه کونې په کورنۍ کې نه درناوی ارزښت نه احترام نه لرل هغه ځینې ازادۍ چې باید یو انسان ولري یا خاوند یا زو یا میرمن هغه ازادۍ ته توجه نه کول یا د هڅونې نه شتون یا حداقل د نه اورېدل یو څوک نه اورېدل یا یو چا ته غوږ نه نیول یا یو چا سره خبرې نه کول دا ټول هغه څه دي چې زه فکر کوم که کورنۍ پام ورته وکړي ډېرې اروایي ناروغۍ به یې پرته له درملنې حل سي او دوی به هوسا او ارامه سي. مطمئن یم چې ستاسو مشوره یې اوس واورېدله. ډاکټر صاحب شرف الدین اعظمي کورم ودان ډېر تشکر چې تاسو د کابل د سړې هوا کې زموږ سټوډیو ته